نن به ډسکس کوو کنټرول سبسټانسز. کوېسچن دی what are control substances. کنټرول سبسټانسز څه ته ویل کېږي؟ یا کنټرول میډیسن یا کنټرول سبسټانس. د کنټرول سبسټانس د دې لپاره د یو لا یا د پالیسی ضرورت ولې پېښ شو؟ کنټرول سبسټانس موږ ولې په کنټرول کې ساتو؟ د هغې سم ریزنز دي. نو کنټرول سبسټانس دا هغه ډرګز دي چې کوم د هغې څخه خطرات وي د ابیوز یا د سیفټي د څه دپاره چې په هغې کې سایکولوژیکل او فزیکل ډیپینډنس راځي. هغه ډرګ چې هغې ابیوز وشي نو د هغې نه سایکولوژیکل ډیپینډنس یا فزیکل ډیپینډنس لکه ډرګ اډکشن د هغې نه کېږي. نو کله چې په ډرګ لا 1976 هغې کې شیډیول جی ډرګ چې کوم دي نو هغه په دې کې راځي. او دا ولې جوړ شول؟ نو میس یوز ډیر زیات کېدو د کم ډرګز د کنټرول ډرګ او په هغې کې ډرګ اډکشن په سر فهرست و. نو په ډرګ اډکشن باندې ډیر خلک چې کوم دي هغه د ډیپینډنس شکار شو. په دې وجه باندې د ډرګ رول په 1972 بیا په 1976 کې د هغې لپاره یو شیډیول جی جوړ شو چې هغه شیډیول جی کې سکیجول جی یا شیډیول جی هغه ډرګ شامل دي کوم چې د هغې سیفټي خطر وي، د هغې د ابیوز خطر وي. نو هغې له د کنټرول سبسټانس یا د کنټرول میډیسن نوم ورکو. نو هغه میډیسنز چې کوم دي نو هغې لپاره یو لا اینډ ریګولیشن جوړ شو چې هغې ته کنټرول سبسټانس ویلی کېږي. دا هغه شیډیول جی یا سکیجول جی هغه ډرګ دی چې په هغې کې فرست نمبر انټي لیپروسي، امینولوژیکل پروډکټ، ویکسین، سیرا، انټي سیرا او پروډکټ ریلیټډ ود ملیګننٹ ډیزیز اور امینوسپریشن یا امینوسپریسنٹ ډرګز چې دي. ډرګ آف انستیزیا خاص کر انهیلیشنل انستیزیا چې کوم دي. ففت انټي بایوټکس، 6 امیپینیم، 7 انجیکشن پروسټاګلانډین او 8 بایوټیکنالوژیکل پروډکټس. 9 نارکوټیک، سایکوټروپیک یا ټرای سایکل انټي ډیپریسنٹ، الفا بلاکرز، انټي وایرل، تھرمبولیټک انزایم، پروډکټ یوز اینڈ ډایلیسیز، کریم اینڈ ایروسول سټیرایډل پریپریشن خاص کر چې پای کې سټیرایډ وي او 15 هارمونز. نو دا هغه شیډیول یا هغه ډرګز دي کوم چې کنټرول سبسټانس دي ته ویل کېږي. او دا هغه ډرګز دي چې دا په میډیکل سټور نه دا په فارمیسي کې چې هغه انډر د سرټیفاید اینڈ کوالیفاید فارماسیسټ کوم چې ګریجویټ وي دا انډر په سوپرویژن کې به دا یوز کېږي. نو دې ته ویل کېږي کنټرول سبسټانس یا کنټرول میډیسن. د کنټرول سبسټانس سره به هغه کسان د دې سره په انټریکشن کې راتلی شي چې هغه لایسنس نرسنګ پرسنلز وي، فارمیسي پرسنلز وي، میډیکل پریکټیشنرز یا پرسنلز او هغه کسان چې هغه اساین شوي ډیزاینیټډ بای د فیسیلیټي الاؤډ بای ریګولیشنز. او د دې سره به لکه وداوټ چې کوم د دې سره کنسرنډ پیپل نه هغه به دې ته نشي کېدی. میډیکیشن ایډز may have access administered controlled substances per policy یا فیسیلیټي پالیسی ایپ سټیټ ریګولیشن الاو. نو د کنټرول سبسټانسز د هغې سټوریج او د هغې ایکسس به چاته هغه کسان ته چې هغه میډیکل پرسنلز وي، فارمیسي اسسټنټ وي یا فارمیسي ټیکنیشنز او یا فارماسیسټ وي یا نرسنګ. نو د دې سره به هغه په ایکسس کې راځي او دا ډرګ به هلته سټور کېږي ځکه چې کنټرول سبسټانس کله د دې سره په ایکسس کې نور خلک راځي نو د دې ابیوز او د دې ایکسپټډ لیک اف سیفټي او د دې پوټینشل چې کوم دی د ابیوز هغې خطرات په زیاتېږي. اوس د کنټرول ډرګ د ډسپنسینګ خبره ده. نو رایټ نوٹ آن ډسپنسینګ اف کنټرول سبسټانسز. د دې ډسپنسینګ به څنګه وکاري؟ نو د کنټرول سبسټانس ډسپنسینګ چې کوم دی هغه د فارمیسینګ د مین فارمیسي نه هاسپټل کې چې کوم فارمیسي ده نرسنګ سټیشن ده لکه فار ایگزامپل یا واټ ته نو د دې سټریک کنټرول پکار دی. سټریک کنټرول به د دې څنګه راځي ځکه چې د ابیوز ریسک ختم شي. نو د دې ډیلیوري چې کوم ده نرسنګ سټیشن ته هغه به په ریلایبل پرسن باندې کېږي او ریلایبل پرسن به څوک هاسپټل فارمیسي د هاسپټل فارمیسي نه به یا فارمیسي ټیکنیشن یا اسسټنټ فارماسیسټ چې ورته ویلی شي او یا فارماسیسټ او یا نرسنګ سټاف والا. د دې نه علاوه بل پرسن به دې ته الاؤډ نه د دې ایکسس ته. او په د هاسپټل ایډمنسټریشن چې دی هغه د دې لپاره ریسپانسیبل دی د فارمولیټینګ د پالیسی لکه د کنټرول ډرګ د ایډمنسټریشن لکه د ډسپنسینګ دپاره به پالیسی څوک جوړوي هغه به هاسپټل ایډمنسټریشن جوړوي. نو د څه دپاره د اډر دپاره چې د دې کنټرول سبسټانس اډر به څنګه کېږي د هغې د پرسکرایبینګ دپاره پرسکرپشن به یې څوک کوي، ډسپنسینګ
پیشنټ ته بیا ایډمنسټریشن او د هغې ډاکومنټیشن د کنټرول ډرګس د دې ټوټل د پالیسی به څوک جوړي هغه به هاسپټل ایډمنسټریشن جوړي په دې پالیسی کې څه زموږ سره د کنټرول ډرګ هاسپټل پالیسی هغه دا ده چې په دې کې څو خبرې دي فرست نمبر په هغې کې دی ډسپنسینګ نو د ډسپنسینګ د کنټرول ډرګ چې کوم دی هغه به د وارډ سټاک چې کوم دی کم چې زموږ سره ان پیشنټ دي او د هغو دپاره په وارډ کې موجود وي کنټرول ډرګ نو هغه به څنګه کېږي هغه به داسې کېږي چې دې ته به د دې وارډ نه په پرسکرپشن باندې تھرو میډیکل پریکټیشنر چې کوم وي کوالیفاید د هغه د ساين انډر دا د ته میلاویږي اوس که چېرته فارمیسي آف هاورس کې هوم یا کور کې داسې یو پیشنټ چې چاته کنټرول ډرګ پکار دي نو دا به کېږي خو په پراپر پروسیجر باندې پراپر پروسیجر دغه دی چې د دې پرسکرپشن ډسپنسینګ ایډمنسټریشن او ډاکومنټیشن هغه به پوره شوی د دې نه علاوه که د هوم یوز چې کوم دی هغه به الاوډ نه وي وداوټ ایمرجنسي داسې ایمرجنسي ده چې هغې ته د هاسپټل نه ډرګ پکار دي او بهر نه میلاویږي نو بیا به څه کېږي په ایمرجنسي کې به دا ډسپنسینګ د واټ نه کېدی شي خو وداوټ ایمرجنسي به نه ښه بل دا چې د واټ سپلای د کنټرول سبسټانس چې کوم دي نو هغه پیشنټ ته د واټ نه کېږي کوم چې ان پیشنټ دي نو هغه ته به د واټ نه د سپلای کېږي کوم چې آوټ پیشنټ دي نو هغه ته بیا د آوټ نه به کېږي ښه بل د واټ سپلای چې کوم د کنټرول سبسټانسز هغه د هاسپټل امپلای د پاره نه ده لکه هاسپټل امپلای ده او د هاسپټل کوم ان پیشنټ دپاره چې په واټ کې کوم فارمیسي ده سټیلایټ فارمیسي چې کومه حصه ده د کنټرول ډرګ نو هغه به زموږ سره د هاسپټل امپلای ته نه میلاوي د کنټرول ډرګ په ډسپنسینګ کې اهم خبره دا ده چې یو اډر شو پرسکرپشن نو اډر او پرسکرپشن چې کوم دی نو هغه به د میډیکل پریکټیشنر انډر کېږي او بیا د هغې ډسپنسینګ نو هغه به هاسپټل فارماسیسټ کوي ایډمنسټریشن چې کوم دی نو هغه به زموږ سره نرس کوي اینډ ډاکومنټیشن چې دی نو هغه به هم د نرسنګ سټیشن کې نرس کوي چې کم پیشنټ ډاکومنټیشن به څنګه کوي بیډ نمبر پیشنټ نمبر او پیشنټ ته پر ډیر ډوز څومره دی دا ورته څه ټایم وشو څونه ورته وشو دا ټوټل ډاکومنټیشن چې کوم دی د کنټرول ډرګ چې دی نو دا په ډسپنسینګ کې راځي نو په دې کې بغیر د پرسکرپشن نه او وداوټ ساين په دې ساين او وداوټ پرسکرپشن دا ډرګ نه دی الاوډ د هاسپټل ایمرجنسي یا د هاسپټل ان پیشنټ چې کوم وي هغو ته به د وارډ نه میلاویږي اوس که هوم کې کور کې یو پیشنټ یا هغو ته ایمرجنسي کې میډیسن پکار نو هاسپټل وارډ نه ورکوي خو تھرو پراپر دی پروسیجر باندې به دې ته ورکړل کېږي لکه وداوټ چې د هغې اډر نه شوی پرسکرپشن نه شوی او هغه په 24 هاورس کې ساين شوی نه نو هغه ډرګ چې کوم دی هغه به نه ورکړل کېږي بل دا چې د هاسپټل میډیسن چې دی هغه به هاسپټل پیشنټ ته ورکړل کېږي او کنټرول ډرګس چې دی کنټرول سبسټانسز هغه به هاسپټل امپلای ته نشي ورکړل کېدی ځکه چې هغه د پیشنټ لپاره دي اوس د هاسپټل پالیسی پروسیجر به څنګه وي نو کوېسچن دی واټ آر دی هاسپټل پالیسیز اینډ پروسیجر ریګارډینګ کنټرول سبسټانسز د کنټرول سبسټانسز د هغې د ډسپنسینګ دپاره د هغې د یوز دپاره به د هاسپټل پالیسي د هغې پروسیجر به څنګه وي نو د هاسپټل ایډمنسټریشن چې دی هغه ریسپانسیبل د څه لپاره چې د کنټرول ډرګ دپاره یو پالیسي جوړه کړي د څه لپاره چې دا به فارمولیشن د داسې پالیسي به جوړوي چې هغه به ټول ته ایکسپټډ وي او هغه پالیسي چې ده هغه د ډرګ ابیوز ونه شي د هغې مس یوز ونه شي او سایکولوژیکل یا فیزیولوژیکل ډیپنډنس پیدا نه شي نو دا به د څه لپاره کوي نو یو د پرسکرپشن دپاره چې پرسکرپشن به څوک کوي کله به کېږي او په پرسکرپشن کې به دا ډرګ څومره درته الاوډ دي ساين دی که نه دی بیا ډسپنسینګ نو ډسپنسینګ چې دی نو هغه په هاسپټل فارمیسي کې کېږي او انډر د سوپرویژن اف هاسپټل فارماسیسټ بیا ایډمنسټریشن چې دی نو هغه د کوالیفاید نرس په ابزرویشن کې کېږي او بیا د هغې ډاکومنټیشن چې کوم دی چې ډرګ څومره یوز شو دا هم په نرسنګ سټیشن کې کېږي کوم چې د دې بک وي په هاسپټل فارمیسي کې چې دومره ډرګ نارکوټیک ډرګز دي یا ادر کنټرول سبسټانسز دي چې د هغې ډاکومنټیشن وشي پراپر پروسیجر او د کنټرول ډرګ چې کوم دي هغه به پالیسي به څه چې دا به افیکټیو وي داسې پالیسي به جوړوي چې هغه د ابیوز او ډیپنډنس او سایکولوژیکل اینڈ فیزیولوژیکل ډیپنډنس ونه شي مس یوز ونه شي ابیوز ونه شي داسې پالیسیز به جوړوي بل به کنټرول سبسټانسز کې چې کوم دی هغې کې زموږ سره د کوم چې پالیسی جوړیږي د هاسپټل ایډمنسټریشن نو په هغې کې څه پوینټس دي چې هغه پالیسی هغه مخې ته بوستی شي نو په دغې پوینټس کې چې دی په هغې فرست نمبر دی پریپریشن اف اډر د کنټرول سبسټانس دپاره چې کوم اډر لیکلی کېږي هغه به نیټ او کلیري صفا به لیکلي لکه داسې به نه وي چې هغه امبیګویسي شکمن ورډز دي چې هغې باندې څوک نه پوهېږي نو د نارکوټکس ډرګ یا د کنټرول سبسټانسز دپاره چې کوم اډر لیکلی کېږي هغه به نیټ اینډ کلین کلیر وي بل دا دی چې هغه به پوزیشن ساين کړی وي
سیکنډ نمبر چې دی نو ډاکټرز اډر فار ایڈمنسټریشن اف کنټرول ډرګ بیا د پرسکرپشن یو اډر او یو وس د ایڈمنسټریشن لپاره دی چې باډي ته دا د پیشنټ ته به اوس دا انجکټ کول غواړي یا هغه ته ورکول غواړي نو دا چې دی دا به هم د هاسپټل یا د ډاکټرز چې کوم اډر شیټ وي یا پیشنټ چارت چې وي دا په هغې باندې لیکل کېږي د کنټرول سبسټانس او د واټ سټاک نه به دا ورته ورکړل کېږي نو دا د هاسپټل پرسکرپشن په بلینک باندې یا د هاسپټل د پیشنټ چې کوم چارت دی یا په هغې باندې یا د ډاکټرز چې کوم اډر شیټ دی یا په هغې باندې دا به په هغې باندې لیکلی کېږي او کلیر کټ او څومره اماونټ کې د مکمل په هغې باندې به د دې اډر اخیستی کېږي تھرډ نمبر چې دی نو هغه ډاکټر سیګنیچر دی ډاکټر سیګنیچر ډېر زیات اهم دی په ایډمنسټریشن د کنټرول یا کنټرول سبسټانسز یا نارکوټیک ډرګس کې نو د ساین نه بغیر چې کوم دی دا ډرګ به نه دغه کېږي یا چې د انیشیل وي او د انیشیل نه علاوه چې دی ته ډاکټر ساینس مسټ وي او بل د کنټرول سبسټانسز دپاره یا د نارکوټیک ډرګز دپاره بیا ټلیفون اډرز هم اخیستی شي خو ټلیفون اډرز داسې دی اوس یو ایمرجنسي ده او په هغې ایمرجنسي کې کنټرول سبسټانسز پکار دي او ټایم داسې دی چې په هغې کې اویلیبلیټي اف د ساین نه جوړېږي نو دا ساین چې دی په دې اډر شیټ باندې په 24 هاورز کې بیا اخیستی کېږي 24 هاورز نه مخکې به دا اخیستی 24 هاور نه دا آف کېدی نه دي پکار وربل اډرز نو په کنټرول سبسټانس کې ډاکټرز چې دی هغه وربل اډر هم ورکولی شي په سیویر ایمرجنسي کې داسې کیسز راشي چې په هغې کې ریټن تاسو فری نه وي نو په وربل فارم کې به د څه وکړي په وربل فارم کې به د اډر ورکړي خو بیا په 24 هاورز نه مخکې به داسې کېږي په 24 هاور نه مخکې به دا ساین کېدل پکار بل د اډرینګ نان واټ سټاک کنټرول ډرګ فرام فارمیسي اوس کنټرول سبسټانس یا نارکوټیک سبسټانس پکار دي نو هغه د بهر نه ته راغواړي د بهر فارمیسي نه راغواړي لکه د واټ سټاک نه دی بهر د آوټ سایډ نه ته دا راغواړي نو هغې کې به صحیح په هغې کې یو څو خبرې دي چې هغه ډېر زیات ضروري دي او هغه مسټ دي په پرسکرپشن چې دی نو په هغې کې به یو ډیټ لیکلی شوی فل نیم and address of patient hospital bed number of patient name and strength of prescribed drug څومره ډرګ پکار دی او ټوټل اماونټ ټو بی ګیون ډسپنس او دې پیشنټ ته به څومره دا ډرګ ورکول غواړي نو دا هغه خبرې وي د کنټرول سبسټانس لپاره چې کنټرول سبسټانس څه ته ویلی کېږي دا موږ ولې استعمالو او د دې کنټرول سبسټانس ولې دومره اهمیت دی نو د هغې وجه غټه دا وه چې دا فزیکل او سایکولوژیکل ډیپینډنس راولي موږ وی د کنټرول سبسټانس اهمیت د هغې فیزیولوژیکل اینډ سایکولوژیکل ډیپینډنس داسې بیا د هغې سټوریج چې کوم دی هغه هم په د کنټرول ډرګ چې دی هغه به په لاک کې پکار وي بل دا چې ډیوټي ټو ډیوټي کله زموږ سره شفټ چینج کېږي نو هغه به په کوم شفټ چې چینج کېږي نو هغه به بل ته حواله کوي دغه کیز چې کوم دي نو دا به وداوټ نرسنګ فارمیسي سټوډنټس فارمیسي هاسپټل فارمیسي هاسپټل فارماسیسټ شو یا د هاسپټل فارمیسي سره اسسټنټ فارماسیسټ او یا د هغې نه علاوه بل پرسن ته به دا نه میلاویږي ولې چې دا کنټرول ډرګز دي او د دې خطره لیک اف سیفټي او د دې میس یوز یا ابیوز زیات کېدی شي نو په دې وجه باندې د کنټرول ډرګ سټوریج چې کوم دی نو هغه به انډر لاک ډبل لاک هغه به کېدی شي دا و د کنټرول اف کنټرول سبسټانسز او د هغې سټوریج د هغې ډسپنسینګ به څنګه کول پکاري نو د دې نه علاوه بل زموږ سره بیا د کنټرول سبسټانسز کله چې دا سبسټانس زموږ سره په سیفټي کې پراته وي نو د دې یوز چې دی نو هغه انډر سوپرویژن کېږي د هغې د اماونټ او د هغې بیا څه کېږي اکاونټیبلیټي کېږي نو دا ډرګس چې کله زموږ سره په کاونټ کې وي نو د دې کې د ابیوز او د میس یوز چانسز بیا نه راځي خو چې کله دا په کاونټ کې نه وي نو په دې کې د میس یوز او هر کس دې ته ورځي نو د کنټرول سبسټانس چې کوم دی د هغې میس یوز د هغې ابیوز او د هغې فیزیولوژیکل سایکولوژیکل ډیپینډنس په زیاتېږي